قطر دا وشيري د کسان چې ورشي د دې کسان ورشي دا وجګيږي کڅ په سره دا ترینا که خلک ورشي امریکانو ځای دی کنه حق قصر به امریکان ته دی کم ځای کې ته ته نږدې ولاړ دی ته نږدې ولاړ دی خپل صاحب درې دم د فاتیک زو فاتیک زو دا ډاک دی دا ډاک دی دا او